اسلام علیکم شاگردانو څنګه خی یاره خبری دا پروتستانت ریفارمیشن دا ټکی دا ریفارمیشن تاسو بار بار اوري نو ما وی چې په دې هم پوهه کوم او کده چا په ذهن کې دا سوال لازم چې یاره خو د لیټریچر سټوډنټان یو دا سبق خو چرته د مذهب طرف ته ډیر لاړو نو ګوره تاسو ته ما په یو خبره په کلاس کې کړی وه چې هر کله یو سړی شاعري کوي یا ناول لیکي یا ډرامه لیکي لکه د کریټیو کار کوي که نه نو دا ډیر زیات حساسي دا نه د خپل وخت د حالاتو نه ځان نشي لکه تیښته تې نشي کولی د ده باندې به خامخا د دې حالاتو اثر وي نو دا په دې پنځلسمه او شپاړسمه او اوولسمه صدۍ کې په مذهب په دغه کې او په ساینس کې ډېره غټ غټ تبدیلۍ روانې وي نو د هغې د وجې نه دا موږ نشو اګنور کولی په دې وجه موږ ځان پوه کوو ځکه چې وخت نا وخت بیا دا موږ چې کله ډرامه وایو کله ناول وایو په هغې کې د دې واقعاتو ته اشارې د دې ذکر راغلی نو که په دې موږ نه پوهېږو نو موږ ته بیا پته نه لګي چې یاره دا موږ خو د پروتستانټ هم نه پېژنو موږ دا نو په دې باندې ګوره ځان پوه کوي د دې نه داسې ګپ مه جوړوئ چې یاره دا جو بس لکه مطلب دا دی چې فضول خبرې دي نو نن درته زه په دې پروتستانټ ریفارمیشن هم کلیئر کوم چې دا ریفارمیشن تاسو ته ما ویلیو چې ریفارمیشن د ریفارم نه وتی دی یاره یو سیز دی او ستا په خیال باندې په دې کې څه مسئلې دي په دې کې څه اصلاحات پکار دي نقصونه دي پکې نو دا نقصونه چې ته لرې کې او یا یې ته لرې کې نو دې پروسس ته مونږ ریفارمیشن وایو اوس د دې سره دا پروتستانټ مونږ ویل لګو پروتستانټ چې دی نو دا پکې د ځان راغلی دی او لګېدلی دی څنګه پکې د ځان راغلی د دې کومو خلکو چې دا ریفارمیشن شروع کړو دو ته پته نه وو چې د دې نه به دا پروتستانټ فیت جوړېږي لکه کله چې یو سړی په مذهب کې په سماملاتو اعتراض وکړي نو د هغې دا مقصد نه وي چې یاره زه بله فرقه جوړوم خو جوړه دي شي نو چونکې هغه پروتستانټ فرقه ډېره زیاته مشهوره او ډېره زیاته لکه د هغې اکسپټنس وو په خلکو کې د ریفارمیشن نه بعد نو هم طور دې ته بیا موږ پروتستانټ ریفارمیشن هم وایو اوس راځه چې په دې باندې لږ غور وکړو چې دا پروتستانټ ریفارمیشن چې دی دا دیسی شی د دې شاته دا ولې دی خلکو وي نو مونږ د دې په وجوهاتو کې ځو نو د وجوهاتو د شروع کې و تاسو په ذهن کې دا خبره کیدی چې دا ابیوزز چې دی نو دا مونږ کنزلو ته په پښتو کې وایو خو دلته د کنزلو مطلب نه دی هر هغه سړی چې هغه د خپل اختیار یا د خپل حیثیت غلط استعمال کوي هغې ته مونږ ابیوز وایو نو په دغه وخت کې په دې چرچ باندې یا د چرچ سره چې کم متعلقه خلک وو که نه پادریانو د پوپ نه شروع کوي او راځئ پکې د دنیا رنګونه وو پکې د هغو په کړو وړو باندې اعتراض وو او د دې خلکو دا اعتراض وو چې دو د خپلو اختیاراتو نه تجاوز کوي دو چې دا کم کارونه کوي نو دا د دو سره مینډیټ نه دی نو په دې وجه باندې د دې خلکو د دې اختیاراتو او د دې خلکو د سمولو دپاره په دې چرچ کې اصلاحات پکار دي او هغه اصلاحات څه شي دي هغه ریفارمیشن دی اوس راځه چې دا څنګه اصلاحات او مسله څه ده یو مسله دا ده چې وایي چې د دې چرچ سره چې کم ریلیټډ خلک دی دوی ځان په دنیاوي معاملاتو کې انګیج کړی دی لکه څنګه مطلب دا دی چې که پادری دی یا بل کس دی نو دی د دنیاوي معاملات څه ته وایي ورته دنیا په معاملاتو کې مال راځي اولاد راځي کور راځي پټی راځي دکان راځي ګټه راځي تاوان راځي په دې سیزونو کې نښتی دي نو د دې خلکو دا اعتراض و چې که فرض که تاسو په دې سیزونو کې نښتی یی په دې کې خو موږ هم نښتی یو نو په موږ او په تاسو کې فرق څه شو لږ گزاره کوئ لږ دې خپل چرچ ته توجه ورکوئ ستاسو چې د چرچ کې د ذمواری کمی دي او د هغې په حیثیت چې ستاسو د دې قوم سره کم سلوک او رویه په کار ده په دغې باندې هم توجه ورکوئ چې تم سار راپاسي او د ګټې تاوان سوچ شروع کړي او ځام شروع کړمه نو ما ته خو عام خلک شو نو ته بیا ولې ځان د چرچ سره تړي چې یاره زه داسې لکه خاص کس یم په معاشره کې او بیا ته څه د خصوصي اختیاراتو د استعمال د حق هم دعوه کوې په معاشره کې نو د هغې ته پکار ده چې ستا رویه او ستا اعمال د هغې مناسب وي نو یو اعتراض یې دا و بل اعتراض یې څه و
lavish lives satawi او په هر سیس کې چې دینو ځان ته سہولت جوړول او په هر قسمه دغه باندې لکه کدا په دی وخت کې چرته دا ریفارمیشن ناغلی وی کنه نو دی پادریانو به ځان ته دا گیزرې لګولې وي او چا به هیټرې لګولې وي او چا به چې دینو سلینډرې لګولې وي په هغه وخت کې خو دا سیزونه نه و خو تاسو هسې سوچ وکړئ چې کله یو انسان پور اسایش چې ورته موږ ورته وایو لگژریز چې پکې کنه نو مطلب دا دی چې څنګه چې زمونږ په معاشره کې په دې وخت کې یو سړی په لایف کې لگژریز خوښوي ګوره ستاسو سره چې دی نو لکه برینډ نیو سمارټ فون یا د سره ایپل فون یا مثال کې طور پر یو سړی دی هغه ډیر ښه گاډی ساتي هغه د بنگلې کوشش کوي هغه د پټي کوشش کوي هغه د ښه بزنس یا د نوکرۍ سوچ کوي او دا سیزونه دی کوي نو دا سړی به عام طور پر اسایش ژوند تیروي اوس د دې عرصه کولو دپاره شاته څه محرکات هم پکاري نو عموما که تاسو جایزه واخلئ نو زموږ په معاشره کې ډیر خلک د اسایشونو په اړه کې بیا غلطو کارونو ته هم لاس اچوي ځکه چې که فرض کا ته په یو ځای کې داسې او سکون او داسې سہولت غواړي چې داغه تعلق ډیفینیټلی به د پیسو سره وي نو پیسې به پیدا کول غواړي نو که فرض کستا هغه سہولت ټارګیټ نو عموما خلک بیا چې دی نو غلطو طریقو باندې هم پیسې پیدا کوي نو که دې لاولنی ته وګورئ چې په دنیاوي معاملاتو کې وي تاسو د خطی یي او په دې دویم کې ورته وایي چې تاسو خو داسې ژوند تیروئ چې لکه هغه په زموږ په کریسچن کتابونو کې د هغې سره تصور نشته او تاسو د چرچ سره ځان داوګیر ګڼئ نو دا دواړه انټر ریلیټډ دي لکه داسې نه دي چې یو بیل سیز دی او بل بیل سیز دی ښه اوس د دې په اړه کې چې که ته ښه ژوند تیرې ته ځان ته سهولیات جوړئ نو ما تاسو ته د پیسو خبره وکړه نو دی خو به نور هم ځان له سکارونه او سروزګار جوړو خو یو طریقې دا کړی و چې په دې چرچ کې څه سرویسیز وي د هغې کې بیا دو ته لکه فیسي یا پیمنټ وي د واده شو لکه څنګه چې زموږ په معاشره کې په واده کې د نکاح کانسیپټ دی په نکاح کې بیا مولا چې دی نو هغه نکاح تړي بیا که تاسو خیال کړئ خلک ورله پیسې د خپل حساب ورکوي خو اوس که مولا وایي چې بایي زه خو د 50,000 روپو نه په کم نکاح نه تړمه نو زما خیال د ډیرو خلکو به دا ګومان راځي چې یاره لکه دا زیاتې کوي یا دی لکه مطلب دا دی د هغه به ښه ایمیج نه جوړیږي نو دغه شان دو دا فیسونه سیوا کړي وو لکه سم د دې چرچ نه پبلیک سکول جوړ کړی وو دا بیپټیزم پیژنئ دا بیپټیزم چې دی نو دا داسې یو رسم دی چې کله یو کس کریسچینټی ته انټر کیږي نو په دې کې څه د لامبولو ممبولو کې صحیح ډیر بې زه نه پوهیږم ځکه چې ما چېرته څوک په دې دغه نه دی لیدلی خو دا د دې نه علاوه هم نور ډیر زیات کارونه دي چې په هغې کې چرچ انوالو وي نو د دغې په پیمنټ کې به دوی نو چې ته د خلکو نه ډیرې پیسې الی او بره ژوند دا یا شی تیرئ نو ظاهره خبر ده چې لکه دلته د خلکو نه خرچا لیول ته پې مزې کې نو دا خو د مذهبي سړي سره خوند نه کوي که نه نو په دې وجه پې هم اعتراض کوو بیا په کې یو بل کانسیپټ و د سیلیبیسي په دې لږ ځان پوه کوي سیلیبیسي چې دی نو دا داسې یو پریکټس دی د دې د اخلاقیاتو سره او د موریلیټي سره تعلق دی چې په دې کې یو انسان دا فیصله وکړي چې زه به واده نه کوم او واده به ولې نه کوم د څه خلکو دا ګمان وي چې دا واده چې دی نو دا په دنیاوي معاملاتو کې راځي او کله چې انسان واده وکړي نو ظاهره خبره ده چې د واده نه بعد انسان د کور سوچ کوي د بچو سوچ کوي د هغوی د سبق سوچ کوي د هغوی د نان نفقې سوچ کوي نو که ته دا ټول سوچونه کې نو د دغې خلکو دا ګمان دی چې دا به تا د خدای نه لرې کوي نو که ته په یکسویۍ سره د الله تعالی عبادت کول غواړي دا د عیسایانو کانسیپټ وخه لکه دا خبرې ته په ګوره غوږ کې دی چې دا ټول مونږ د عیسایانو خبرې کوو نو تاسو به چې دی ته به واده نه کې اوس او چې واده ته نه کې
نو ته په یو سوی سره دې خلکو بزان چرچ ته وقف کړی وو دې پریکټس ته به وی سیلی بیسی خو کله چې دا مارټن لودر راغی او دغه چرچ معاینه وکړه نو د دا اعتراض اوچت کو چې دا پریکټس چې دی نو تھیوریټیکلی خلک کوي لکه هغه وی چې په چرچ کې داسې خلک شته چې هغه د سیلی بیسی دا پریکټس ابزرو کوي خو د دې چې کم سپیرټ دی هغه نه فالو کوي څنګه نه فالو کوي چې دی کم د واده نه کولو د وجې نه کم کارونه پرېښودي دي نو ده وی چې دا خلک په هغې کارونو کې اوس هم ملوث دی نو چې هغې کارونو کې ملوث دی او د هغې نه ځان نشي ساتلی نو بیا یې دغه نوم په ځان ولې تړلی دی او موږ ته داسې شو کوي چې یاره موږ ډېر ښه خلک یو ډېر نور زره دې په تفصیل کې نه ځم که فرض که تاسو په دې کې انټرسټډ یا تاسو په ګوګل کې یا په نیټ کې کتی شئ ښه دا سولډ دا سیلنګ آف انډلجنسز دا چې دی نو په دې کانسیپټ باندې به تاسو پوهه په اسانه شي خو دا نوم یې لږ داسې عجیبه شان دی نو په دې کې به لږ کنفیوز کیږئ په دې ځان پوهه کوي انډلجنسز دا پریکټس دا خرڅول طریقه کار دا دی چې دې یو کانسیپټ او لکه یو سړی دی او هغه یو ګناه کړی دی نو دا به لاړو چرچ ته او په چرچ کې به چې دی نو هغه به وی چې زه د خپل ګناه اعتراف کول غواړم زه معافی طلبګار یم نو هلته به ورته چې دی نو په هغه چرچ کې چې کم ریسپانسیبل یا اتورایزډ کس به و نو هغه به ورته وی چې زه ته دا پلانکې کار وکړه نو بس ته معاف شوې نو پلانکې کار څه و هغه هم دنیاوي و دا بره چې د دې آیا شی دا ژوند دی که نه نو چې چا به دوه مړي وکړو جو هغه ته به فرض که چې ووایي چې یاره ته یو درې لکه روپۍ دی چرچ له خیراتي ورکړه او ستا ګناه به معاف شي نو دا ګناه او بیا د هغې د معافۍ دا نظام یې تقریبا دې دنیا ته را شفټ کړی و او د هغې یو بنیادي وجه دم کیدای شي چې لکه د دې خلکو د دنیاوي او د مادي سوچ سیوا و نو په دغې وجه باندې دې ته مونږ سیلنګ انډلجنسز وایو چې لکه ته خلکو ته د ګناه پکې خرڅ کیږي او اغېستل پکې کیږي او بیا چې دی نو دې دای ډیفینیشن شو چې فل اور پارشل ریمیشن آف د پنیشمنټ آف سین ته یو ګناه وکړي او د هغې چې کومه سزا وي د هغې په بدل کې څه ورکړي او تا ته د هغه ځکې نه جواب میلاو شي چې زه باچا ته چې دی نو بخلی شوی او تا ته څه مسئله نشته نو دا پیمنټس او دا پنیشمنټس او دا ګناهونه او دا سیلنګ او بایینګ دا چې کومې خبرې مونږ یو څو وکړې نو دا هغه میجر سوالونه دي چې کوم د مارټن لودر په ذهن کې وو او په هغې په بنیاد باندې هغه سوالونه اوچت کړه او بیا د ریفارمیشن د دې موومنټ بنیاد کیښودی شو اوس په دې ځای کې تاسو پوه شوئ خو زه درته په نیکسټ ویډیو کې به په مارټن لودر باندې باس کوم او چې تاسو هغه هم واورئ نو ستاسو دا سټوري به کمپلیټ شي نو د هغې نه بعد به بیا مونږ انګلیش ریفارمیشن ته ځو شکریہ.